السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ د دې او مطالعه په نامه زه افضل محمد وکاریم د انلاین هیلپینګ یوټیوب چینل لري کې وزل بیا تاسو ته حاضر شوم او یو بل خوندور وړي تاسو ته وړاندې کوم دوستانو هغه کسان چې زما یوټیوب چینل ته نوی راغلي دي د هغه نه په مهرباني سره هیله کیږي چې د ویډیو لاندې د سبسکرایب بټن باندې کلیک وکي او ترڅنګ د بیل نشان هم وهي ترسو زمونږ د ورځنی نشراتو او خوندور ویډیوګانو څخه مستفید او برخمن شي او همدا ډول زمونږ یوټیوب چینل د خپل دوستانو سره شریک کړي ترسو دلته هغه څه چې اپلوډ کیږي د هغه څخه هغه هم برخمن شي دوستانو وخت نه ضایع کوو رزو عملا پر ویډیو باندې فایل کوو دوستانو لکه څه ډول چې تاسو په هیګي په خپل موبایلونو کې کله چې تاسو گیم مثلا انسټال کړئ یا کوم بل اپلیکیشن انسټال کړئ یا همداسې ستاسو په موبایل کې غیر ضروري اعلانات راځي داسې اعلانات وي چې هغه ستاسو په وړاندې یو خستګون او یو ستړیا رامنځته کوي د مثال په ډول سره ځینې اعلانات داسې وي چې کله تاسو مثلا یو گیم یا مثلا یو سایټ را خلاصوئ لکه مثلا تاسو کدلته زه یو نمونه تاسو ته ښایم ځینې اعلانات بیا داسې وي چې هغه ویډیوي شکل لري یعنی کله چې تاسو کوم پروګرام خلاصوئ نو هلته ویډیو پلی کیږي یا ویډیو د څو شیبو لپاره پلی وي نو په دې حالت کې هغه ویډیو د پلی کیدلو په صورت کې تاسو نشئ کولی د هغې نه مثلا خارج شئ نو هغه ویډیو چې څو سکنډه پلی شوی نه وي هغه غږیدلی نه وي نو په دې سره ستاسو لپاره یو خاص ستړیا رامنځته کوي مثلا دا اعلان تاسو ولیده چې دا اعلان دلته راغی نو اوس دلته د دې اعلان د راتلو په صورت کې دا به تاسو کټ کوئ نو تاسو به اوس عملاً خپل کار ته داخلیږئ نو په دې حالت کې که غواړئ تاسو دغه بلاک کوئ په خپل موبایل کې او د دغې شیانو څخه خلاص وئ نو سیمپلی دوستانو تاسو راشئ خپل براوزر ته چې معمولا ستاسو اکثریت موبایلونو کې دا د کروم براوزر وي نو دا به تاسو را خلاص کړئ دلته تاسو دغه درې ټکي دلته وینئ دا یا دغه ویکټور په شان علامه یا شاید درې ټکي وي په دې باندې کلیک وکړئ کله چې په دې باندې کلیک وکړئ دلته تاسو راشئ په دې سیټینګ باندې کلیک وکړئ کله چې په سیټینګ باندې کلیک وکړئ اوس دلته راشئ سایډ سیټینګ په دې باندې کلیک لاندې دې ځای کې تاسو کلیک وکړئ کله چې په دې باندې کلیک وکړئ دلته یو اپشن تاسو ته شته تاسو کولی شئ په دې کې نور مختلفې اپشنې تاسو تغییر کړئ خو مهم اپشن تاسو کله چې په دې کې خپل هغه سایټس بندوئ او اعلانات تاسو ته راځي هغه دې ځایه تاسو بلاک کولی شئ دلته په کوکیز باندې کلیک وکړئ دلته تاسو وینئ هغه اعلانات ته اجازه ورکړل شوې نو تاسو به دا بلاک کړئ تاسو وینئ دا بلاک شول او بل خبره دا چې تاسو به دلته راشئ په ایډز باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو دا تیار بلاک دی او که ستاسو په موبایل کې آن وي دا تاسو اوس مثلا دا آن شو دلته ایلوډ نو دا به تاسو بلاک کړئ نو په دې سره به ستاسو په موبایل کې هغه غیر ضروري اعلانات چې راځي هغه به بلاک شي نو دوستانو که ویډیو مو خوښی وي لایک کول مو هیر نشي او ترڅنګ سبسکرایب کول هم درنه هیر نشي که کومه پوښتنه یې په کمنټ کې راته پرېښودلی شئ همدا ډول په ډسکرپشن کې زمونږ سره د ارتباط لینکونه شته هلته د واټس اپ شمېره زه لرم کولی شئ زما سره په واټس اپ هم اړیکه ونیسئ تر بیا پرې د خدای په امان.